خلک بلنه کوم چې راشي نظم ووایي. السلام علیکم. ټولو ملګرو ته د زړه له کومې نه صداقت وایم. زما نوم هویت خان دی، تخلص مې نقاش دی. د دې غونډې مناسبت سره ما څه لیکل کړي نو ذهن ته مې راغی چې دا وینا وکړم نو ښه به وي. زه چې کله نن سبا د پښتنو د حالت ته ګورم، هغه که د پښتنو لوی کور افغانستان دی، شمالي پښتونخوا یا جنوبي پښتونخوا دی، د دې دا ژوند چې کوم جهنم ګرځولی شوی دی او کومې لمبې چې په دې پورې دي، د هغه لمبو احساس د هغې هغه چې کوم تاو دی هغه دلته محسوس وم. او خپل زړه بډات مې په دې شعرونو کې ویستی دی. د دې سرلیک دی زورېدلی ډېر پښتون دی. غوښه غوښه په چړو شو، هم غلبیل دی په ګولو شو. اوس حقدک هریان دریان دی، دا د چا دی د خیرو شو. خپناس سر په زنګون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. نن یې ژوند ټول په اغو دی، په اهونو په سلګو دی، دی په داسې غم اخته دی چې روان په ځوانېدو دی. د ده جرړه شوله غوسه، خو چاړه نه شوله پسه، په دې هر یو ځیګر خون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. دا کلر دی او کبر دی، ډېر پښتون زیر و زبر دی. هر یو کاڼی چې راپرېوځي دا د دې غریب په سر دی. په دلو دلو کتلیږي، په دیړه دمه جړیږي، هور مې بل هم په لړمون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. ډېر قیمه شول د ماکو کې چې خښ نه شول هدیرو کې، ډېر ماتګوډ په جون ستومانه اوس خیر غواړي په کوڅو کې. دا وګړي د جرګو دي، دا سرونه د شملو دي، هر بچی مې افلاطون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. په ښایست کې خاپیري دي، زړورتیا کې سم زمري دي، هم د ننګ نه خبرداره، هم په پد کې پښتني دي. هره پیغله مې ملاله، دا ښایسته بدر جماله، نو زلمي مې هم زرغون دی. هره پیغله مې ملاله، د ښایسته بدر جماله، نو زلمي مې هم زرغون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. د کابل که پښتونخوا ده، د پښتون شوي سودا ده، دا ورک کړئ د نړۍ نه د اغیارو دا ساده ده. هم یې قتل کړئ په لار کې، هم په غیره هم په ښار کې، د دښمن دغه مضمون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. دا بچي د ابدالي وو، دا خو ځکه بریالي وو، په غیرت کې بې مثاله ننګیالي وو توریالي وو. د میرویس نیکه اولاد دی، والله ډېر نن په فریاد دی، نن نړۍ کې سرنګون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. دی دلدل دی نن په جرنده، هم یې خونه شوله ړنګه، ملا یې ماته پروت پر کوټ دی، دی غورځېدی له ګړنګه، دی زخمي ډېر په ګولو شو، اوس یې ژوند په اسویلو شو، په کړښ په شواخون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. ای پښتونه فکرمنده، په خپل درد باندې درمنده، په نړۍ کې ته رسوا شوې، والله ډېر وي عزتمنده. دومره ډېر ورته حیران یم چې انګوشتې بدندان یم، دا دښمن څومره ملعون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. د کابل که د اټک دي، دا بچي د ستر خټک دي، دوی د پل ګزار خوړلې میده شوي په څټک دي، دوی پراته ټول په انګار دي، په کوکارو په چغار دي، هر یو تن په خپل ژوندون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. د ماقام لاړو ختمیږي، اخر دا بسې چل کېږي، د ماقام برونه برونه شو، مخ د ځمکې نه ورک کېږي، د سپېرو سترګو نظر شو، در په در خاورې په سر شو، خاورې شین دی اوس مجنون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. چې دښمن به و سرګنده، ده ورکوله به ښه منډه، د دښمن په ککرۍ کې د ماتوله خپله تنده، دی موندې نه شو په ډر کې، هم دښمن ته په سنګر کې د وهلې خپل پتون دی، دی ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی. راځه چې پرې ورده وکړو، موږ به دا خبره یو کړو، د دښمن جرړه به وځي،
مونږ به داسې یو چپه وکړو خو په کار به اتفاق وي ځان ساتل به له نفاق وي بیا روښان ښه سباوون دی دې ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی ای پښتونه لږ هوښیار شه مړه ویښ شه لږ بیدار شه د دښمن د هر یو چال نه ځان خبر که خبردار شه خپلې سترګې دې کولو که خپل سپوټ یې سر نه تاو کړه بیا دښمن نقاشه ستون دی دې ټوک ټوک شو په هر ځای کې زورېدلی ډېر پښتون دی مننه مروز ډوډۍ په بس کړی دی هېڅ څوک به هم نه ځي اول مشران به وځي ډوډۍ به راشي بیا نور ځوانان بعد کې ورځي سر ډېره مننه پروګرام ختم کور مو ودانه سودا شو پای ډېره مننه